د پنځشنبه په ورځ د بلوچستان ضلع زیارت د مانګي ډیم په سیمه کې په بمی برید کې د لیوي ځواک درې سرتیري وژل سوي وو او درې ټپیان سوي وو. د وژل سوو جسدونه د کوټې زیارت او کوټې ژو پر لویه لار زیارت کراس باندې په روان پلت کې د احتجاج په توګه ایښول سوي دي. د وژل سوي نایب رسالدار مدثر خان ورور مزمل خان وایي حکومت دې اف سي ځواک له زیارت ضلع او له هرنای ضلع څخه وباسي بیا به پرلت ختموي. د دوو ډسټرکټ مابینز دی په دې مابینز کې له هاخوا هم د اف سي چوکیانې دي. زه به دا ورته وایم چې په زیارت کې هم د دوی کیله ده، په ارنایي کې هم د دوی کیله ده، په کوسټ کې هم د دوی کیله ده. په دا دواړو کیلو کې د دوی هر څه هغه حالات موجود دي، هغه انسټرومنټ دوی سره موجود دي چې دوی هر څه ټریس کولی شي، چې په خپله ځي اول هغه علاقه کلیر کړي، هغه ځای سیګنل بندوي، بیا رواني چې دا زما غریبان دا لیویز چې پخوا هم دوی نه ولو، دا لیویز هم دوی تعداد نه ولو، دا زما د علاقې امنه هم پرقرار وو، زما د علاقې غل هم معلومېدی، زما په علاقه کې غلط کار هم نه کېدی، چې نن دوی راله دوی د امن خراب کړی دی. په یاد پېښې کې د بل وژل سوي سرتیري اکا محبت پانیزای وایي غوښتنې یې له ریاست څخه دي. غوښتنې دا دي چې د ریاست هغه ادارې چې کومې دلته کې د لا اینډ آرډر انفورسمنټ ایجنسیانې دي، هغه ایجنسیانې چې کوم هغې کې مطلب د هغې څه اختیارات د محدوده کولو، چې د هغې څه اختیارات کوم زما سیول لیویز چې دي، زما سیول انتظامیه چې ده، دا غي چې کوم زاړه اختیارات هغه بحال کول. د پلتکونکو د تورونو او غشتنو په اړه مو د بلوچستان د کورنیو چارو له وزیر میرزا لانګو او له ایالتي وزیر نور محمد عمر سره د ټلیفون او د واتس اپ له لارې غږیز پیغامونه پرې شول، خو د رپورټ د جوړولو تر وخته یې ځواب ونه وایه. یاد دی وی تیر ورځ د حکومت په استازیتوب ایالتي وزیر نور محمد عمر او ځلي حکومتي چارواکي پلتوهونکو له ورغلي وو، خو احتجاج کوونکو د هغوی په تسلي احتجاج ختم نه کړ. پلتکونکي وایي چې هلته ورغلي خلک د دوی د غشتنو د پوره کولو واک نه لري. د بلوچستان د داخله چارو وزیر میرزا لانګو له پېښې وروسته په جاری کړي بیان کې له امنیتي ادارو څخه د پېښې رپورټ طلب کړی وو او ویلي وو چې ترهګر په منظمه توګه په بلوچستان کې ترهګري کوي او د ایالت امن خرابوي، خو وایي چې هغه به په دې کې کامیاب نه سي. نن د شنبه په ورځ د بلوچستان په زیارت پښتني سیمو کې د پېښې پر ضد بازارونه د احتجاج په توګه بند وو. پښتونخوا ملي عوامي ګوند، عوامي نېشنل ګوند او نورو سیاسي او مذهبي ګوندونو او د پښتون ژغورنې غورځنګ فعالانو په پرلت کې شرکت درلود. د عوامي نېشنل ګوند مرکزي جوان سیکرټري رشید ناصر وایي د پرلت وهونکو غوښتنې سمې دي او د دوی ګوند یې ملاتړ کوي. یو پلیټ فارم موږ د حکومت پلیټ فارم دی، یو د اسمبلی پلیټ فارم دی، یو د ولس پلیټ فارم دی. په درې سره پلیټ فارم باندې موږ د خلکو ملګري یو. موږ په وزارت هم دا ویل دي چې دا ډي سي او د انتظامیه ټوټل د خلکو مطالبه ومنل سي، باید دا ترانسفر سي. موږ د ایجپسي هم دا خبره کړې ده چې ستا ایپسي تر شهیدان نه شقي تر څو پورې ستا ایپسي د دې ځای نه ایستلې د دوو ضلعو ارنۍ درته. د لیویز د چارواکو په خبره د زیارت په مانګي ډي ایم سیمه کې د پنځشنبې په ورځ د سړک غاړې ته ایښول سوی بم په چاودنه کې د لیوي ځواک درې سرتیري، رسالدار میجر، نایب رسالدار او یو سپاهي وژل سوی وو. د یادې پېښې ذمواري بلوچ پېتون غوښتونکې ډلې بي ال ای منلې وه. د زیارت د تحصیلدار نور احمد په خبره د پېښې مقدمه یې په کوټه کې د ترهګرۍ د مخنیوي ځانګړي ادارې سی ټي ډي په تاڼه کې درج کړې ده او د پېښې پلټنې روانې کړې دي. حفیظ الله ستوري شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.